دلو یو بخون که خدای په نامه عزت مند لري دونکو دی و بجو پښتو خبری چورګې تاخیر اخلاص نن سه شنبه د لړم یا اقرا 15 چې د اکتوبر میاشتې له 15 می سره سمون خوري خبری ساعت د مهمو خبرونو په سر ټکو راغلی. په امریکا کې د ولسمشریزو ټاکنو پایل د دغو ټاکنو پای به په سپینې ماڼۍ کې د نوې رهبرۍ او د نویو سیاستونو پیلامه. تأثیر گذاری این سیاست ها بالای کشور افغانستان میرسه، کشورهایی که هنوز محتاج به کمک خارجی ها بوده و تأثیر پذیر از سیاست بلیل باشد نیز تأثیر گذاری خواهد داشت. جمهوری خواهان نسبت به دموکراتان علاقمندی زیاد به افغانستان داره و از قبل هم در افغانستان حضور داشتن. د دوحې د راتلونکي غونډې په اړه د اسلامي امارت دریز ذبیح الله مجاهد وایي چې د دوحې د درېمې ناستې د هوکړو عملي کیدل راتلونکو ناستو ته لاره هوارولی شي. لحاظ یو وعده کشورا وعده بسپارن و حمایت های خود را تعهد بکنن، بعد از او یکی چه قسمی حمایت ها عملی میشه میاد به نشست های بعدی هم دار. سلورم الاسته که هم امیدواری شده ده چه کمی ستونزی دی دوار هیوادون ترمنجی دغه مشکلات حل سه. په افغانستان کې د امیندوارو میندو د مړینې په اړه اندېښنې. ملګري ملتونه وایي چې په هرو دوو ساعتونو کې یوه امیندواره مور د هغو لاملونو له امله ژوند بایلي چې د مخنیوي وړ. مراکز صحي بسیار باید مجهز باشه و تعداد مراکز صحی زیاد شود، تعداد بسترها در شفاخانه زیاد شود و تعداد دکترهای زن زیاد شود. د انرژی په سکتور کې د پانګونې لپاره د چینی پانګوالو لیوالتیا. د برېښنا شرکت رئیس د چین له سفیر سره د انرژی په برخه کې د پانګونې لپاره د شته فرصتونو په اړه خبرې اترې کړې. او د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو په اړه نظر پوښتنې. وروستۍ نظر پوښتنې ښیي چې کاملا هریس له ډونالډ ترامپ سره 1% توپیر لري. سلیم شي جوړ په خیر خبری ساعت ته ښه راغلاست. زه منصور نیازی. د امریکا د حضوري ټاکنو بهیر نن په سیمه ایز وخت د دغه هیواد په نیو همشهر ایالت کې پیل شو. د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالډ ترامپ او د امریکا د اوسني ولسمشر مرستیاله کاملا هریس په دغو ټاکنو کې د یو بل پر وړاندې سیالي کوي. د وروستیو نظر پوښتنو پایله ښیي چې ډونالډ ترامپ په نیوادا، شمالي کارولینا، جورجیا او آریزونا ایالتونو کې او کاملا هریس بیا په ویسکانسن او میشیګان ایالتونو کې په ډیر کم توپیر سره مخکښ دي. خو پوښتنه دا ده چې د کوم یو برای به د افغانستان په ګټه وي. په دې ریپورت کې جزئیات بیان شوي دي. نن د سه شنبې په ورځ د امریکا متحده ایالتونو شپېتم پړاو ولسمشریزه ټاکنې په رضایي وخت په نیو همشایر ایالت کې په رسمي توګه پیل شوې. په دغو ټاکنو کې د امریکا د ټاکنو دوه اصلي نوماندان د جمهور غوښتونکو ګوند ډونالډ ترامپ او د ډیموکرات ګوند کاملا هریس یو له بل سره سیالي کوي. زه یوازې د سولې ایزو ټاکنو لپاره دعا کوم او هیله لرم هغه څوک یې وګټي چې وړ یې دي. په دغو ټاکنو کې شاوخوا 80 میلیونه کسانو له وخته د مخکې رای ورکولو له لارې خپلې رایې کارولې دي. په راتلونکو څو ساعتونو کې به د نورو امریکایي وګړو لپاره د رای ورکولو مرکزونه پرانیستل شي. زه واقعا له دغو ټاکنو سره علاقه لرم او زه رای ورکوونکی یم، خو زه په داسې یوه ایالت کې اوسیږم چې د برېښنالیک له لارې رای ورکولی شم. خو د دغو نوماندانو د هر یو بریا به پر افغانستان څه اغېز ولري؟ جمهوری خواهان نسبت به دموکراتان علاقمندی زیاد به افغانستان داره و از قبل هم در افغانستان حضور داشتن و از در کمپین ترامپ هم اشارات زیاد شده که طرف افغانستان به رجوع کنند. تأثیر گذاری این سیاست ها بالای کشور افغانستان میرسه، کشورهایی که هنوز محتاج به کمک خارجی ها بوده و تأثیر پذیر از سیاست بلیل باشد نیز تأثیر گذاری خواهد داشت. ما امیدوار هستیم که حکومت آینده ایالات متحده آمریکا و تعهد در مقابل خدمت گذاری و ارائه خدمات و پشتیبانی از مردم افغانستان کوتاهی نکرده.
د تازه تر سره شوی نظر پښتون له مخې ډونالد ټرمپ په شمالي کارولینا، جورجیا او اریزونا ایالتونو کې مخکښ دی او کاملا هریس په ویسکانسن او میشیګان ایالتونو کې په ډیر لږ توپیر سره مخکې ده. د اسلامي امارت ویان وایي چې د دوهې د درېمې ناستې د هوکړو عملي کېدل راتلونکو ناستو ته لاره هوارولی شي. ذبیح الله مجاهد زیاتوي چې ملګري ملتونه باید د ځانګړو کړنلارو له مخې د شویو هوکړو د عملي کېدو په اړه ډاډګیرنه ترلاسه کړي. د افغانستان په تړاو د دوهې له درېمې غونډې د څلورو میاشتو له تېرېدو وروسته د څلورمې غونډې د جوړېدو خبرې هم راپورته شوې دي. د اسلامي امارت ویان وایي د دوهې په درېمه غونډه کې د شویو ژمنو عملي کېدل د راتلونکو غونډو جوړېدو ته اړتیا لري. ذبیح الله مجاهد زیاتوي چې د دوهې په درېمه غونډه کې د مخدره توکو د کار د مخنیوي لپاره د بدیل معیشت د موندلو او د خصوصي سکتور د ملاتړ په تړاو خبرې شوې وې چې عملي کېدل یې نورو غونډو ته اړتیا لري. نوموړی زیاتوي چې ملګري ملتونه باید د یوې مشخصې کړنلارې له لارې د دغو ژمنو د پلي کېدو ډاډ ورکړي. نشستې سو د حساب خاطرې جلب حمایت بکې لحاظ وعده کشورا وعده بسپارن و حمایت های خود را تعهد بکنم. بعد از او یکی چه قسمی حمایت ها عملی میشه نیاز به نشست های بعدی هم داره و همچنان مربوط میشه به سازمان ملل متحد که چه قسم مکانیزم میسازه و چه قسم میتونه و وعده هایی که کشورها کردن در راستای همکاری با افغان ها در عموم و راه های عملی شه بسنجن و عملی بسازه. د سیاسي چارو ځینې شنونکي وایي چې د افغانستان د مسایلو د حل په موخه اړتیا ده چې د افغانستان په تړاو د دوهې غونډې دوام ومومي. دوی پر دې باور دي چې د افغانستان ستونزې د بېلابېلو مسایلو په تړاو د خبرو او د څو اړخیزو ژمنو د عملي کېدو له لارې حل کېدای شي. چالش های زیاد هنوز وجود داره میان امارت اسلامی افغانستان و جامعه جهانی که او میتونیم بگویم نبودن قانون اساسی، مکاتب است، آزادی بیان است، پوانتون هاست و بعضی مسائلی است که به نام حقوق بشر سازمان ملل متحد وجود داره که در تمام مسائل باید بس صورت بگیره، فیصله های صورت بگیره، جانب افغانستان در اوج اشتراک بکنه تا تمام مسائل روی گفتمان سیاسی حل شود. چلورم علاسته که هم امیدواریش داده چه کمی ستونزی دی دوار هوادون ترمنز دی دغه مشکلات حل سی او داخل دی افغانستان که چه کمی ستونزی دی که پا هغه پا هر برخه کی که پا اقتصادی برخه کی که پا تعلیمی برخه کی که پا طولنیز ستونزی مشکلات بی انشاءالله دا به حل کی. تر دې وړاندې د ملګرو ملتونو د سرمنشي سیاسي مرستیال په ملګرو ملتونو کې د قطر له دایمي استازي سره په کتنه کې د دوهې د درېیمې غونډې له مثبتو پرمختګونو او د دوهې په څلورمه غونډه کې د هغې له پایلو د ګټې اخیستنې پر اړتیا ټینګار کړی. د قومونو او قبایلو چارو وزارت یو پلاوی د کونړ ولایت له شپږو سرحدي ولسوالیو او د ډیورنډ فرضي کرښې څخه لیدنه او ارزونه کړې ده. د دغه پلاوی مشر د ارزونې پر مهال وایي چې اوس مهال د ټولو سرحداتو او د ډیورنډ د فرضي کرښې امنیت تامین دی. د غلام صدیق سباون په وینا اسلامي امارت د هیواد د خاورې او پولو ساتنې ته پوره ژمنتیا لري. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د سرحدي پلټنو رئیس د یو پلاوی په مشرۍ کونړ ولایت ته سفر کړی او د ډیورن فرضي کرښې په اوږدو کې یې د پرتو شپږو ولسوالیو څارنه او ارزونه کړې. د دغه وزارت ویاند وایي غلام صدیق سباوون د دې سفر په ترڅ کې ویلي د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د ټولو رسمي پولو او ډیورن فرضي کرښې امنیت ټینګ شوی دی. زموږ سرحدات اوس محفوظ دي او د امارت اسلامي ټول مسؤلین د دې دفاع ته چمتو دي. تسلیم الله حقانی زیاتوي ښاغلي سباوون دغه راز زیاته کړه چې دوی د تیر په څیر اوس هم له خپلې خاورې او پولو د څارنې او دفاع لپاره چمتو دي. د سیاسي او پوځي چارو ځینې شنونکي د سرحدونو او ډیورن فرضي کرښې ارزونه مهمه بولي او د لاخه امنیت پر ټینګېدو ټینګار کوي. با مسئولیت حکومت او صافو څخه یو هم دا ده چې خپل سرحدات کنټرول کړي، پر خپل سرحدات متکی وي، وخت نا وخت خپل سرحدات څخه لیدنه کتنه وکړي او چیک کړي هغه مثبت منفي نقطې ځان سره نور کړي وکول شي. د خپل سرحدات هغه کومې مهمې نقطې چې دي هغه ته پاملرنه وکړي. دا د دواړو خواو حکومتونه مسئولیت لري چې ولسونه دلته فرصتونه مساعد کړي، ولسونو ته همکاري وسو کی،
په زیربناو کې په اقتصادي برخه کې په تعلیمي برخه کې د دوی دند مکلفیت ده او د دوی مسولیت فقط دا ده چې ولوسونه سره یو کې دوی ته د امکانات وکړي تر څو چې د امنیت په برخه کې معاصر تمام شي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې هم د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت ویلی وو چې د اسلامي امارت د واکمنۍ په تیرو څه باندې دریو کلونو کې له ګاونډیو هیوادونو سره 60% سرحدي ستونزې د خبرو له لارې حل شوي او د پاتو ستونزو هواري لپاره هڅې روانې دي. د ملي پراختیا شرکت وایي چې د قوشتېپه کانال د دویم فاز چارې 1.3% او د دغه کانال د سربند چارې بیا 4.8% پرمخ تللي دي. دغه شرکت په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې د دغه کانال چارې د افغان انجینیرانو لخوا پرمخ سي او دغه پروژه د هیواد لپاره حیاتي ارزښت لري. د قوشتېپه کانال د دویم فاز د جوړولو ټول مصرف 40 میلیارده افغانۍ کېږي چې له کورنیو سرچینو څخه ورکول کېږي. د امریکا نړیواله پراختیایی اداره وایي چې یو پیریدونکی په کلنی ډول د افغانستان د 600 کیلوګرامه زعفرانو د پیرلو سفارش ورکړی دی. دغه بنسټ د پاریس په نندارتون کې د دغه سفارش له ثبتولو خبر ورکړی چې ارزښت یې 1,000,000 او 1,000 امریکایي ډالره دی. د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې د افغانستان زعفرانو ته د تقاضاو زیاتوالی به په دې برخه کې د پانګونې د ډیریدو لامل شي. د افغانستان زعفران د ځانګړي کیفیت او ځانګړي ښه بوی له امله په نړیوالو بازارونو کې ځانګړی ځای موندلی او د هیواد د ارزښتناک محصول په توګه د افغانستان په اقتصاد او د خلکو په ژوند او ژواک کې مهم رول لري. اوس د امریکا د نړیوالې پراختیا ادارې ویلي چې د 2024 زیږدیز کال د پاریس په نندارتون کې یو له لویو پیرودونکي له افغانستانه په کال کې د 600 کیلوګرامه زعفرانو د پیرلو سفارش ورکړی دی. د دې ادارې په وینا د دغه سفارش په ثبتېدو سره به په نړیوالو بازارونو کې د افغانستان د زعفران په ځای کې مثبت بدلون راشي او د دغه هیواد د خلکو په معیشت کې به ښه والی راشي. متاسفانه زعفران افغانستان به شکل قاچاقی به یکی از کشورهای همسایه میره و از اونجا به نام همان کشور به مارکت های بین المللی صادر میشه و برعکس از زعفران کشورهای همسایه داخل افغانستان میشه و به نام افغانستان اینا صادر میشه که این روند میتونه یک مقدار از شهرت و اعتبار زعفران افغانستان بکوه و سبب به اعتبار شدن زعفران افغانستان شوه. لدی سره محال د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې د افغانستان زعفران د ځانګړي کیفیت له امله په نړیوالو بازارونو کې د ودې لوړ ظرفیت لري. د دې خونې پر باور په مناسبې پانګونې او بازارموندنې سره دا محصول د افغانستان پر مهم صادراتي توکي بدلېدای شي او د کارپنګرو د معیشت له ښه والي او د هیواد له اقتصادي پراختیا سره مرسته کولی شي. هر چې کې زعفران زیات شوه و خریدار د بیرون زیات شوه به مو اندازه ما زعفران زیات تولید میکنیم و تاجر ما مجبور مکلف است که امورا بازاریابی بکنن و سرمایه گذاری بکنن. بلخوا د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د 2024 زیږدیز کال له جنوري تر سپتمبر پورې د هند، متحده عربي اماراتو، امریکا، کاناډا، ترکیه او اروپایي هیوادونو ته د 6.5 میلیونه ډالرو په ارزښت زعفران صادر شوي دي. صادرات زعفران افغانستان تا 9 ماه سال 2024 به مقدار 46 تن با ارزش بیشتر از 36 میلیون دلار صورت گرفته است و بیشترین صادرات زعفران به کشورهای هندوستان، عربستان سعودی، امارات متحده عربی، امریکا، کانادا، هلند، ترکیه، آلمان و انگلستان صورت گرفته است. در دې وړاندې د ایران د نیشاپور د کرنې مدیر ویلي وو چې افغانستان ته د ایران د زعفرانو له صادرېدو سره سره افغانستان د ایران د زعفرانو پر یو اصلي سیال بدل شوی دی. د ملګرو ملتونو د جمعیت صندوق ویلي چې په هرو 2 ساعتونو کې یوه امیندواره مور د هغو لاملونو له امله ژوند بایلي چې د مخنیوي وړ دي. دغه بنسټ ټینګار کړی چې په کلیو بانډو کې د روغتیایي سکتور بد وضعیت او روغتیایي خدماتو ته د امیندوارو میندو محدود لاسترسي د میندو او ماشومانو لپاره جدي خطرونه لري.
د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق افغانستان د نړۍ په کچه د ښځو لپاره د زیږون یا ولادت یو له تر ټولو ستونزمنو ځایونو بللی دی. د دغه صندوق په اعلامیه کې راغلي چې په هرو دوو ساعتونو کې یوه مور د امیدوارۍ او زیږون پورې اړوند د مخنیوي وړ لاملونو له امله مري. دغه بنسټ ټینګار کړی چې د هېواد د روغتیایي مراقبتونو حساس بنسټونه د مور د روغتیا او زیږون روغتیایي خدمتونو ته محدود لاسرسی په ځانګړې توګه په کلیوالو سیمو کې د میندو او ماشومانو لپاره جدي خطرونه رامنځته کوي. مراکز صحی بسیار باید مجهز باشه و تعداد مراکز صحی زیاد شود، تعداد بسترها در شفاخانه زیاد شود و تعداد دکترای زن زیاد شود و همچنان دواهایی که کمبود است در شفاخانه ها اینا پورا شود و در ارتقای ظرفیت دکترای نسایی ولادی بسیار کوشش شود. د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق د آسیا و آرام سمندر سیمې رئیس زیاتوي چې افغان میرمنې او انجونې د اوږدې مودې جګړو محدودیتونه او د دندو له لاسه ورکولو له امله له رواني ستونزو سره مخ دي او دغه سازمان د افغانستان له 15 کاله د کم عمره 3.5 سلنه نفوس ته د بشري مرستو د وړاندې کولو هڅه کوي. Through our youth programs we've reached موږ د ځوانانو د پروګرام له لارې له څه باندې 6500 ځوانانو سره مرسته کړې چې اتیا سلنه خسي دي. از جامعه جهانی خواهشمند هستم که به این مادرایی که بسیار زیاد نیازمندن برشان کمک و رسیدگی بتواند تا بتانیم که مرگ میر مادران را ما سطح پایین بیاریم. دا په داسې حال کې ده چې د دوشنبې په ورځ د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق د آسیا او آرام سمندر سیمې رئیس په کابل کې د عامې روغتیا وزارت له سرپرست سره وکتل او په ټول افغانستان کې د روغتیایي خدمتونو د زیربناو د پراختیا په محرومو سیمو کې د نویو روغتیایي مرکزونو د جوړولو د ګرځنده روغتیایي خدمتونو د کیفیت لوړولو او د مور او ماشوم د روغتیا په برخه کې د اسانتیا او د رامنځته کېدو په تړاو خبرې وکړې. اقتصادی خبرونه په کابل کې د چین سفیر ویلي چې د دغه هېواد خصوصي سکتور پانګوال د افغانستان د برېښنا په سکتور کې د پانګونې لپاره لیوالتیا لري. د برېښنا شرکت ویان ترونیوز ته وایي چې عبدالباري عمر د انرژۍ په برخه کې د شته فرصتونو په اړه د چین سفیر ته جزئیات ورکړي دي. اخوا بیا په قطر کې د اسلامي مرد سیاسي دفتر رئیس په دوحه کې د چین له سفیر سره لیدلي او په دې لیدنه کې د کابل او بیجنګ د اړیکو ښه ګاونډیتوب سوداګرۍ او پانګونې په اړه خبرې اترې شوې دي. د افغانستان برېښنا شرکت وایي چې د دغه شرکت رئیس په کابل کې د چین له سفیر سره د انرژۍ د تولید په برخه کې د پانګونې پر فرصتونو خبرې کړې دي. حکمت الله میوندي زیاتوي چې د برېښنا د تولید په برخه کې د چین د خصوصي سکتور د پانګونې را جلبول او د افغانستان برېښنا شرکت د ظرفیتونو لوړول د دې کتنې له مهمو مواردو وو. د چین هیواد سفیر ژمنه وکړله چې دوی به هغه پانګوال او هغه کمپنۍ چې د چین هیواد کې فعال دي د برښنا په برخه کې هغوی دې ته هڅوي ترڅو په افغانستان کې د برښنا په برخه کې سرمایه گذاري وکړي. لدی سره مهاله په قطر کې د اسلامي امارات د سیاسي دفتر رئیس سهیل شاهین هم پر خپل ایکس پانل لیکلی چې په قطر کې د چین له سفیر سره کتلی دی او د افغانستان او چین د دوه اړخیزو اړیکو ښه ګاونډیتوب سوداګرۍ او پانګونې په تړاو یې خبرې کړي دي. پرون مو په دوحه کې د چین د سفیر ښاغلي کاو شاولین سره ملاقات درلود او د واخان دهلیز د سړک چین ته له افغانستان څخه د تازه میوو د صادراتو په افغانستان کې د سړو خونو جوړولو ازمنګ د صحت وزارت سره د طبي وسایلو په حق له د چین د مرستې په افغانستان کې د پنګاچونې او د دوړو هیوادونو ترمنځ د خګه ونډیتوب په حق له خبرې وکړې. بلپلاو اقتصاد وزارت د چین شته ظرفیتونه او په افغانستان کې د زیربنایي پروژو لپاره له هغو کار اخیستنه د افغانستان د اقتصاد په ګټه ګڼي. کشور چین کې کشور پیشرفته است او ټکنالوژي بسیار پیشرفته در بخشای مختلف داره، خصوصا در بخش استخراج معدن، در قسمت تولید انرژی، در قسمت سکتور زراعت و هم تجارب فراوان داره دی بخش. د اسلامي امارات په بیا وکمنې دو سره په افغانستان کې د سرپرست حکومت او د چین د ولسي جمهوریت ترمنځ سیاسي او اقتصادي همکاري او اړیکې ورځ تر بلې پراخې شوې دي او د کانونو د لویو پروژو او د یو شمېر نورو پروژو تړونونه له چینی شرکتونو سره شوې دي.
له پیخو سره د مبارزې ملي ادارې په کابل کې له 1500 کورنۍ سره د خوراکي موادو مرسته کړې ده. د دغې ادارې مسؤلین وایي چې دغه مرستې له طبیعي پیښو زیانمنو کورنیو سره شوې دي. اخوا بیا ځینې کسان چې دغه مرستې ترلاسه کړي په راتلونکي ژمي کې د مرستو د دوام غوښتنه کوي. په مرکز مو خبرونه همدومره ولملتیا ومننه کوم. خوش بکړلی.